بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد أولاً طول مشران راغلو أو دجي برتميني غندي قدنوالتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترمو د امیر المؤمنین رحمه الله چې کوم واقعات یا کوم سوانح ستا زما سره هغه زه فکر نه کوم چې د بل چا سره به وي ځکه ما د په ژوندانه کې بیخي ډېر وخت سره تېر کړی دی د کوچنیوالي سه بیا تر دغه وخته پورې چې ما دوی سره جلا کېدلو په کندهار کې ملا صاحب مرحوم داسې اوصاف نشته چې زه اوس ګورم په موجوده انسانانو کې چې هغه دې په ده کې نه وه الله پاک ده ته یو داسې زغم او صبر او جرأت او یو مدبیرانه د غور کړو چې هغه زه اوس فکر کوم په دا اوس موجوده ښه خلک شته خو دغه رقم شخصیت ما ته نه رامعلومیږي ځکه ما د دې سره ډېره لنډه ډېر وخت یعنی نږدې ګزاره کړې ده شاید ډېرو ملګرو قریبانو دوستانو ته به هم معلومي چې ما د ده ژوند و زندګي داسې وه لکه په یوه سرا کې چې وه ما چې مو یو کوچنک دیوال تر مابین و دا د بورۍ پرده مو په مابین کې وه ما او د ده دغه رقم یو ژوند و زندګي چېره کړې ده ده چې څونه پر نیستۍ باندې صبر کړی و ده چې څونه پر تکلیف باندې صبر کړی و هغه زه نن اثر په اوس وخت کې په چا کې نه وینم حتی په خپل ځان کې هم نه وینم یو واقعه درته بیانوم په دې چې دا اوس کوم تېر شوی حالات د اشغالګرو پر افغانستان باندې تېر شوی دلته خو هم رقم تکالیف او زحمتونه تېر شوي دي خو په هغه وخت کې هم پر مجاهدینو دا رقم تکالیف او زحمتونه تېر شوي وه موږ چې په کوم وخت کې ګزاره په سنګسار کې کول هلته مو وتاکو نو بیا یو غرمه د لس یا یولس بجې دي دا راته وایي د ده چې به طبیعت برابر و ماته وي په برادرجان ویل ول برادرجانه درځه چې ولاړ شو نلغام ته په نلغام کې د جمله عبیدالله اخوند دوی وتاکو هلته به یو پټاټه او یو شی پیدا کړو خو بیخي داسې یې چې بیخي مارشې ته زړه ولاړې نو د جورو یو زوړ بسکلو په دواړو مو بره روان کړي ګای به زه کونجغا ګای به دی خو هلته ورسېدو موږ چې دا ماش کښېناستو پر ډمبر باندې ټکان وه دا علامه د دغه وه چې دا ټکان به کېدل چې کاروان راځي د روسانو بهروی برادر جانه ټکان نه دي و ما و ټکان دي وای تر ځه چې ځو بیرته مو بایسکل روان کړي د نلغام ته چې سړی ځي د سنګسار د خواسه مخشوه ده د یې خواسه ما د یو بل نسو په کنجغره د کولی راوړلی نو ګای به ده بایسکل کشوه ګای به ما کشوه خورالو وتاک ته دا د انګورو ټیم دی تقریبا ملګري بعضې خو د مسکنات حالات و چا به مزدوري کوله خو ماښام به دلته سره راټولېدله یا به دغه هسې په خپل طبیعت وتلې وه خو چې رالو دیارلس کسه موږ سره برابر شولو زه خپل راکټ و خپل چنټه و بل کشر طالب و ملامادیسان هم یې دی دې راواخته نو راروان شولو ډمبر ته ډمبر ته چې رالو امنیتي قوایو ولاړې دي ټانګان تر مخه راغلي دي د امنیت نیسي د دې سنګسار پر برابر باندې نو بیا وروسته کاروان راځي تیریږي نو موږ هلته یو سپیره واله وه چې د ملا نعکمد اخوند مرحوم په وخت کې موږ کښلې وه هغه سپیرې ولې ته مو ځان ور ورسوه
په بار په خپل خزو کې سره کښېنستو زه ما یو بل زعفران ماما دی د هغه پر واړه خو زه پر بل اړه خو سره ناست یم دا د کاروانه روان شو نو د دې کاروان په مخ کې یو مریبوي ټانک دی نو باره دی ما ته وایي وایي برادر جانه ته ورته ګوره بالا ما ورته کتله خیر خو ټک چې پر وکړي دا مریبوي داسې پر سړک روان دی اخر باره داسې په اوږدو ودرېدی ټک چې پر وکړي ګرسره دا مریبوي ټانک داسې په اوږدو پر بره یعنې د نور کاروان مخې بند کړي دلته نو د مجاهدینو څه که د چا څه ماشینان وه که څه کیل و که مقصد شی و خو کاروان د تیلو هم و نور زوري پوښونه هم په کښې کې وه و دا کاروان په دغه ځای کې یو هم نه دی تللی ټول په دغه ځای کې ختم شو خیر خو د یې خوا هلته بیا په دا دشت کې یو غټه قرارګاه وه د روسانو بیا د هغه ځای څخه ګولۍ هم ډېرې سختې سولې او مقصد انخوا کاروان سره ختم شو بره موږ شاته شولو مازدیګر لمر لویږي بیا چا ساحې ته ورغلو چې هغه موټرو ټانګانو د دوی اسوځلي ولاړ وه خیر خو د دا انسانانو حیا دي هغه دغیله پرته وه دغه لرې بولې کولمې بولې په دغه رقم باندې د کاره وتلي وه سره نو هغه څه ماشینان و یا جابي و یو داسې شی چې به و نور خو نو موټر و ټانک د راویستلو نه و سوزه سوي و اکثره نو راووتو دا په دې خاطر زه کومه لکه څنګه چې په دغه تېر سوي وخت کې کوم تکالیف تېر شول نو ما ده د ښه څاکه نه ده کړې بېرته را روان شولو په دغه لوږه کې ولاړو هغه کامیابي الله پاک را په نصیب کړله بېرته شاته رالو خو چې هر څه په دنیا کې چې کوم محبوب ترینه شی دی هغه په جهاد کې کامیابي ده یعنې داسې و چې موږ په ځان نه پوهېدلو د خوشحالۍ رالو اتاق ته چې موږ خو دا رقم یو غټ کاروان مو د بینه ویوي دا واقعیا په دې درته وایمه چې دا کوم تکالیف په دغه تېر سوي دا اوس نظام کې تېر سوي دي ده په هغه وخت کې هم دغه رقم تکلیف پر ځان وړی دي په هغه وخت کې هم دغه شي لوږه وه دغه شي نیستي وه دغه شي خوږ وه بل وخت کې بیا پوستې ته لاړو پر پوسته مو ټکان کوله خو دا پوستې سره روان شولو هغو ګولۍ راپسې راغورځولې باره دی خوښ شو پر دې چپه موټه باندې دلته پرده ومښته موږ په وطا کې دونه څوک نه وو چې یا وینه بنده کې یا پرزه را وکاږي بیا د ما ته وویل برادر جان دلما لنګوټه واخه باره داسې په وتړه بیا ما د ده لاس په لنګوټه باندې ورتړلی دی وطاک ته چې رالو خیر خو وینه یې ودرېدله خو بالا یو دوې درې ورځې چې وشوې دا ځای وپړسېدی ډېر په تکلیف شو وایي زه خو والا داسې بیا نو ډاکتران هلته په نلغام کې به وه د هغه د ملا درشا خون بل ملا دغه نوم یې دی دا هم بیا ډاکټر و هغه هم بیا راوغوښتې خو هغه د ده لاس چې وکتې یا پرزه پکښې کړو بیا وروسته پرزه راوکښله نو محترمو دغه و چې موږ تاسې ناست چې هم موږ د محترم امیر المؤمنین رحمه الله لاره تعقیب کړې ده او هغه د ده د موقفو د مؤثر نتیجه بولم چې نن ورځ هم ناست موږ دلته یو دا هغه د ده موقفو مؤثر دی نو الله پاک دې موږ تاسو ته نور هم توفیق راکړي د دې چې د ده موقفو مؤثر مسیر موږ نور هم تعقیب کړو زه نوره خبره کولی هم نشم ځکه د مریضي لرمه نو د ده واقعات چې به ما ډېرې بیان کړي وای خو بالا مې په ال کې ناړه نشته نو ستاسو څخه یو جهان مننه ژوندی دې وي اوسنی امیر المؤمنین رحمه الله الله پاک دې موږ تاسو ته توان و طاقت او استقامت پر دغه لار راکړي لکه څنګه چې ده ګزاره پر کړې وه
پاستی و پنیستی که یه اوشانو داده تگیره دی نه کنی داده تا جب اگه تایشه تا لپا کر کرو و لپا که موش تایش طولو تا داده پر تگلار بانی دوام و مشتوب راکی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.